Ce dă-și punul tăpirii o cană. Ha ha guare, ha o candake, bizivi o cană. Nahaba bandeva, așarke, bărdulki, ha gedel. Ala la vi cucu pasar de pe zi o canal. Aha drana drana matuna dujre padaba. Pajuma tuno ke ta khauro kuzi vi o canal. د خاورې سور بطک په غاړه یې وجه خپوږه ازمیدار او د برچڼو چوکې او که نه ډېر ښه یو به مینده وی اوبل ته به ببرې ویلو کلي کې هغسې مضبوطې کل بیوي او که نه ډېر ښه حق ته به حق ویل نه حق ته به نه حق ویل هغه درنې هغه سپېدلې جرګې وي په پوره سپوره به شریکو د یو بل سره ملنګ هغه شانتې مینې خوږې وي او که نه ډېر ښه زبردست نستاد یو سبا په واده تل سبا ته ګورم استاد یو سبا په واده تل سبا ته ګورم یو سبا چې رانه شي نو بل سبا ته ګورم یو سبا چې رانه شي نو بل سبا ته ګورم ډېر ښه ډېر ښه لرکړه تورې زلفې د سپین مخه سبا راوله لرکړه تورې زلفې د سپین مخه سبا راوله خوټې په تیارو کې د اوربل سبا ته ګورم خوټې په تیارو کې د اوربل سبا ته ګورم یو سبا چې را نشي نو بل او بل سبا ته ګورم یو سبا په واده تل سبا ته ګورم ستا کسر یو ځل د راتلو واده رښتیا شوله ستا کسر یو ځل د راتلو واده رښتیا شوله زه به دې په عشق کې په څو ځل سب دې پېښ کې پسوزل سبا ته ګورم یو سبا چرا نشینو بل سبا ته ګورم ستا د یو سبا په واده تل سبا ته ګورم لاړل ځواني مې د سبا انتظار وخوړه لاړل ځواني مې د سبا انتظار وخوړه اوس خو به د مینې د منزل سبا ته ګورم ډېر ښه اوس خو به د مینې د منزل سبا ته ګورم یو سبا چې را نشي نو بل سبا ته ګورم ستا د یو سبا په واده تل سبا ته ګورم امید د حمزه او مسایل نه ځواني وخوړه امید حمزه او مسایل نزوانی و خوڑا زملنگ با هم ده خپل غزل واہ دیر خیر زملنگ با هم ده خپل غزل سبا تا گورم یو سبا چرا نشین بل بل سبا دیر خیر استاد یو سبا پا وادتل سبا تا گورم دیر خیر